बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मलगरो जेम जमरुद बुनेरे प्रोग्राम दे द मुसाफरो स्तुनजी तास तो पदरा पदे रोज बांदे जम कोशिश दाई छे प्रोग्राम द मुसाफरो स्तुनजी ची पदे के मंग द खपल बिरनमल पाकिस्तानियानो च कम मुश्किलात वी दागो च कम प्रॉब्लम्स या गई मंग त कॉल कई और पाए बांदे खबर कऊ क दागोई द कौंसलर सर रिलेटेड समसले के द पाकिस्तान एम्बेसी सर के द एयरलाइन सर स किस्मा दागुई समसले नु पाए बांदे खबर तरीकेगी। नो नन बहुम पा प्रोग्राम द मुसाफर स्तुंजो की कोशिश मंगदा कड़े साहब पर न्यूज़ रिपोर्ट्स हम शामिल दी यो मैसेज हम शामिल दी दिन अलो तासो कॉलम कोले शे और प्रोग्राम के टेलीफोन पर लिखा गडुनम कोले शे। मलगरो पाकिस्तान के इलेक्शन वशो अल्हम्दुलिल्ला खतरी के सर वशो अगर डेर ज्यादा चे कम यारा वदा खल कुछ यारा खुदाय मका सतर हगरी पे वनिशी नूर सदा वनिशी नूर लग डेर खुशी भी दी खो नूर अल्लाह पाक खैर को पखत तरीके सर वशो आओ तमाम लरुचि मख के कम आम हकूमत राजीन वागा बे इंशाल्लाह द मल द पारा कार कई और दखल को च कम उम्मीदों ने दी कम तमदान आगा बे इंशाल्लाह तमद आगो ची दे उम्मीदों ने बापू रखी कि इंशाल्लाह बिरुनमल पाकिस्तानियान ची दी दई खपल मल सर बेका चमीन लरी द मल न दई लरी द दे जहन च दे द दे सोच और फिक्र ची दे आगा वतन की और पवतन बांधे ढेर क्लोज नज़र लरी नो पदी हक लबा मंग सरा यो मैसेज आगे बम तास्तर बांधे को बेरुनमल पाकिस्तानियन जमुरुना चीज मंग तकालम कोले शे प्रोग्राम के टेलीफोन पर लिखा गडुनम कोले शे और ददी सरा सरा से कम मौजूदा हालात थी इलेक्शन वशो वस्ता हुकूमत पर जुड़ेगी खैबर पख्तूनख्वा की ज़ियाद ची आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चिकम आज़ाद उम्मीदवार आगा कामयाब शुई दी नोरम दागू डेर दाग शुद्ध रहो। बहरहाल अल्लाह दी की चहा हुकूमत राज कम जमंग द मल्क जमंग द खावरी और दागे ख्याल साथ जमंग मल्क चिदे यल ब्या द तराकई पलोरी रवानशी। नो मलगरो बिरमल पाकिस्तानियानों की दे मलगरी राय मंग आगस्त द रेक्शन हवाले सरा फजल अमीन यूसुफ जई यो डेर बिजनेसमैन दे दुबई के दागा राय मंग वागस्त चेरा इलेक्शन चो शाय हवाले सर सख खबर कई नो राजे द फजल अमीन यूसुफ जई द मैसेज दे द अवरु ब्यार जुता सर मिले भी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जमरु से बावल खुस्ता सो द खैबर चैनल डेरा मान ने चता सो मेशर दे ल कवरेज और को टोल और दिल तर पख्तनो देर खिदमत कोई बाकी ता सो द इलेक्शन सवालो को इलेक्शन चो शो अवल खुदे डेरा खवा दे खो खुशे से अल्लाह ताला पे खैर खैर सदा इलेक्शन को नो उस कम कसान सीट गटल दी और कम पाटे नो दई लकार दे चेल अखबल हक वर की और देख नूर मसले जुड़े इसका जो कम जमुंग वर्सीस कसान दी अगई पदी डी जोर नजर साथी और मुल्क सर दे पाकिस्तान के कम दिन अगे दई डी ज्यादा भी नहीं नगई पदी से जब बल्ले इंटरनेशनल चेक मीडिया रहा हम पमंग तनकीद कई चे दई वर दासी सीजू न कई चगा दई अखबल मतलब सड़े मतलब जमुंग पब्लिक खुखई और दई अगा डिग्रेड कई और शाता कई और आगे की मतलब कम चे इलेक्शन शेर अलगो के गई दी खपल चेंजेस कई ना दे जमुन ख्वास्त चे चेंजेस न दी पकार चे अवाम सपे सलाह खड़े दा अगे पकार दारे चे दई आगे चे कम दिन हक तलफी न कही अगैल अखपल हक वर की अगैल अप गवर्नमेंट के बस राशि अखपल कार शुरू की दई चेरे नूर मसले जुड़े इन ब्यास मंग मल्क ऑलरेडी चे कम दिन डिफाल्टर था और करीब दे बल्कि दे नूर मजमुंग फाइनेंशियली बैकग्राउंड ख़राब शी जमोर सिब चे जमा सुरखपल द आइडिया जमाम चे गवर्नमेंट राशि नवल से कम जमंग द न्यू जनरेशन दी सर द डिग्रो डगारे वही दे तकार न मिलावेगी गरीबाना दिल तराशि इंग्लैंड तजी बार कंट्री दी सफर की जमाम से दई लदासी खास मतलब दा चपद एजुकेशन पे हिसाब अगल अखपल पोस्ट न वर की कागल लेडीज दी का मतलब फीमेल दी मेल दी चगेल तखपल मल्क सिटशी जमुन खलक दारा उसको दियाला तो कई दिल तारा जिन अगर डेर लगा पोस्ट ग्रेजुएट हो सड़े भाई अगर बदल तपे ना में दिल जायके दगा तनख्वाह माने कार के पस चलता शायद जमुन द मल्क आला डेर खराब दी अब बल चो उस कम खल को आखिर दई वर्क नो दई लकार दई से दिस माने दई परसू की और दई कोशिशों की चिदा मतलब दर नो मसले तो जुड़ा नहीं अगर नहीं एक्सप्लेन कम बोले खलक डेर ज्यादा जज्बाती दी और खलक दिस माने कई कम्प्रोमाइज़ न कई जो दा अगर खपल राइट्स पे जान लो जो कम राइट्स थी अगर दिल और कॉल पकार दी जमोर से दाढ़े आप सोचना हुआ कह रहा और जमंग
اسٹیبلشمنٹ یا فوج یا پولیس لندی پکار چاہے عوام مانے فائرنگ کی دا زمنگ کانسٹیٹیوشن کے نشتے چی او سڑے راشی اگر خپل رائٹس غاڑی تب آگاہ اکوموڈیٹ کے بولے بے نا اور دئی پہ فائرنگ کو ردیز مزمت کو مکمل اور دل تجوزن لڑکا ٹھول دنیا پہ خپا دا اور دا سے زون ردی منگل مخنوی پکار دین ردی چ کم کسان دی اگر خود چیز منگ خود کا بد قسمت رہے منگ خپل شکست نہ مانو کانا چارے منگ کے دا ویئر سرا گئے چھ عثمان شکست پڑ لے دے اور اسے تاس ہوتا بس وہ چیارا زبرس لمبارہ کدھر کو ماں بائے لینا بیا دا الب منگ مخیزو زمنگ بد قسمت دا رہے منگ خپل شکست منو نا اگر وہ چیز لازم ماں گٹل میں اس کے 80 ٹکا گٹل ہم نرے اور نورم دا یو الکن دا تقریبا زما خیر 76 78 الکیری شی دی دا قصدا اخوا دی خوا پک کڑی دا غی ٹولا غ چیلنج کای نو دا بکار داری چے چیلنج کی دم دا غی رائٹس تے کا غار سوک تو دے تا پتر چ پی ٹی آئی دا سوک سوئی نو پی ٹی آئی رال نو بس ٹھیک شا خلق کی غواڑی نو زپ کے سکو رشم بل سڑے کور پکڑے دے لدا حکومت لاس کور کیو دا ملک لبدا چ مختل شی بیرسٹر سے فوجی اس دا غ شکریہ دا غ کم دا غ غز پ الفاظ کنے شما دا ڈیر سوبر اور ڈیر خین سان دے اور ڈیر پہ طریقہ اور خپل خلق تے ڈیر زیادہ خوشحال دا ڈیر اگر خبر ہے بل اگر یہ پازیٹیو مائنڈیڈ سڑے رہے اگر اس میں نگیٹیوٹی نہ کہی دا وسرا چې کوم لاړ زنه مونږ نه لم ډیر شیری خدا ټول نیگیټیو مایند نو خلق وو قتل د بنین خلق ډیر خيار دي او بس دا ټول یو سبزریل ته ډیر دي اغه دا وکړه چې بیرسٹر صاحب زمونږ د پاره غواره دي اوس چې غي غواړي چې غواره دي نو زبیا مونږ په کې شکر شو نو زه بیرسٹر صاحب ډیر زیاته شکریا ادا کوم او دا غنه دا توقع ساتو ان شاء الله تعالی چې دې راشي نو دې بر زمونږ په خیبر پختونخوا کې دا سې اقدامونه کوي چې هغه مخکې حکومتونو نه کړ زمونږ غنه دا لکه زه پېښور هم ها جی مینا والو تاسو دا فضل امین یوسف زئی میسج تاسو واورے دا او ډیر ښه خبرې وکړلې او واقعی فضل امین یوسف زئی وای چې مطلب دا دے چې کم عوامو کم منډیټ ورکړی دے کم خلکو باندې اعتماد کړی دے نو په کاردار چې د عوامو چې چا باندې اعتماد کړی هغوی ته حکومت مطلب دا دے چې حق ورکی ځکه د ډیرو ممبرانو حق وهلی شوی دی د شپې یو ریزلټو سحر له بل ریزلټو نو بهرحال فضل امین یوسفزی صاحب ډېرې زبردستې خبرې وکړلې او مطلب دا دی چې حقیقت وي او واقعي هم دغه شان بین الملک پاکستانیان چې دي نو هغه د خپل ملک باندې ډېر ښه نظر لري او ډېر مینه کوي د ملک سره کچې دی د ملک نه لري د دی بچي د دی کورنۍ نو چې کوم خلک د وطن نه لري نو د هغوی سره د وطن سره مینه ډیره زیاته وي نو اوس په لاړ شو یو لنډې شان د میله د مینه بعد راځو ستاسو سره بیا میلاویږو ځي مینه والو یو ځل بیا هر کلی وی ما پروګرام تاسو ګورئ د مسافر ستونزې د خیبر میډل ایسټ ټلویژن دوبۍ سټوډیو نه د بریک نه مخکې مونږ خبره کوله چې د ډیرو مشکلاتو نه وروسته په پاکستان کې الحمدلله الیکشن او شو او د ټول اولس سترګوز دی ته دي چې را حکومت په جوړیږي او ان شاء الله یو داسې ګورنمنت به راځي چې زمونږ ملک په یو ځل بیا د ترقۍ په لوري باندې روان وي خو لږ ډیر مشکلات وسم شته دی خو دا تم لور چې ان شاء الله دا مشکلات په ختمیږي او زمونږ ملک په مخ پر وړاندې ځي زما خل زمونږ سره یو کال دی دا وکه ګورې چې څوک ته هلو السلام علیکم سر وعلیکم السلام علم شیر بھائی پا خیر علی پروگرام تھا اللہ خوشحال ہو یہ دینا منا نہ دیر شکریہ تاسو خیر سر خیر دے بالکل برابر علم شیر بھائی زما خالے برمل پاکستانیان بٹول خوشحال ہے زکہ الیکشن شو ډیر په پر امن طریقہ صرف په شنگلہ کې لگا دغه شی و یا واقعیا لگا خونه و غټه و غټه واقعیا و خو برحال مجموعی طور د ملک په سطح باندې ډیر خدغه شو او بیرمل پاکستانیانو نظر لري نو څه خبره تاسو کول غواړئ په دې موخه نو سر نو به خو از تاسو ډیر زیات مشکور یم او د خیبر ټلویزیون او تاسو یو حقيقي معنی باندې د پاکستان د قوم نمائندګي کوي نو زه تاسو ته په دې باندې مبارک بادم در کوم ډیر مننه ډیر او د پاکستان ډیر غس خدمت تاسو د خیبر په دې کې باندې چې تاسو په هر غړې باندې په یو خشان سره د پاکستان د قوم د لپاره یو خصوص لرای نه یو ځل بیا تاسو ډیر مننه شکریا ډیر مننه جی ډیر مننه او سر زبا دا خبر او کما چې په مر کې هر قسم له حالات چې کله راځي نو په کار دار چې کدا د پی ټی آی والد یو کدا بند یو کدا بند دي کنه سر او نو دا یو سره د سی لږ ډیر زیاته وشه لکه یو سړی داسې نه په کار دي ته یو مورچه ته سالار دیږي او ته دا غنه استه هوا دي
او هغه ته چې تم مقابله کوم دا شچف څنګه شي کېږي کنه جی او بالکل او نو دغه به وجود هم د فیتیا نه نقشې واغستې شوې دغه سره زیاته وشو په معمولی خبرو باندې او دغه به وجود هم د پاکستان د غیر قوم چې کومه پیسره کړې ده په سر تم د مبارک باد مستحق دی کنه جی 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 نو اوس ټولې ادارو له پکار دي چې د قوم د دغه مندټو د دغه قربانۍ احترام وکړي جی جی چې کوم چا حق کیږي چې هغه لور کې چې په پاکستان کې د قوم چې کوم نمائندگان دی او قوم کوم پیسره کړی دا قوم د پیسرې مطابق حکومت په پاکستان کې جوړ شي زمونږ ملک بم ترقی کوي زمونږ قوم بم خوشحاله وي زمونږ ادارې بم ښې مضبوطې به وي جی نو زما دا درخواست دی که هغه عدلیه ده که هغه الیکشن کمیشن دی که هغه بس نادره ده که هغه نورې زمونږ قانوني ادارې دي که نه سر جی جی نو هغې ته پکار دا ده چې اوس د هغې خپله فریضه ادا کړي ځکه چې قوم خپله پیسره مخې ته کړه او ټولې دنیا ومنله چې یاره قوم دا پیسره کړې یو جمهوري حکومت یې قایم کړو که نه سر جی جی بالکل نو اوس پکار دا ده چې یاره دا قوم د دې پیسرې مطابق پکار دا ده چې ډېره مننه ډېره ښکلې خبره تاسو که پکار ده چې د عوامو د رای پکار ده چې د احترام وشي جی احترام وشي ټولو پاکستانیانو ته یم چې د دې لپاره یو جمهوري لار اختیارول پکار دی او هغه قوم اختیارول پکار ده چې دغه جمهوري جی اوس دا پکار دی چې د دې مطابق قوم پاکستان کې د جمهوری دا غلار چې کوم ده نو دا صحیح وساتل او په دې باندې قوم خپله پیسې ولا وکړه نو په کار چې د دې قوم د پیسې احترام وشي ستاسو ډېره مننه سر ډېره مننه ډېره مننه جی ډېره مننه ستا اوکې اوکې نو علمشیر بھائی ډېر ښایسته خبره وکړلې او زمنګ د نور چې کوم مسافر دي نو د وطن سره ډېره زیاته مینه لري د وطن نه چې څوک لري د هغوی فیملی هلته وي د هغو بچي هلته وي د هغو کورونه هلته وي د هغو علاقه هلته وي خپل ملک ته نو د خپل ملک سره ډېره زیاته مینه لري بیا چې کوم بیرونی ملک پاکستانیان دي ما ډېر خلک داسې لیدلې دي چې هغوی الیکشن له وطن ته تللي دي مطلب دا ده چې ریټرن ټکټ اخیستل هم ډېر ګران کار دی بیا یو څلور پنځه ورځې هلته تېرول هغه هم ډېره خرچه خو بیا هم خلک تللی دی چې خپل رای ورکړي نو ووټونه به اچولي خو برحال علمشیر چې څنګه خبره کړو نو واقعي چې کم سړي حق ته نو هغه هغه ته میلاویدل پکار دی اوس دا زمونږ تمه ده چې انشاءالله ډیر ښه وخت را روان دی او انشاءالله نا امیدي نه ده پکار اوس په مخ چې کم نوی ګورنمنټ جوړ شي نو به مخ پر وړاندې ځي زموږ ملک په انشاءالله ترقی کوي مخ پر وړاندې به ځي اوس په زو زمونږ سره نن په پروګرام کې ړمبنې چې کم رپورټ دی هغه په دوبۍ ورلد ټریډ سنټر کې عرب هیلت په نوم باندې یو ایگزیبیشن شو په دې ایگزیبیشن کې پاکستانی ډېرې کمپنۍ وي چې هغه د میډیسنس کمپنیانې وي هغوی په دې کې ګډون کړی او دې له د وفاقي وزیر چې کوم د صحت وزیر دی هغه هم راغلی هز ایکسلنسی حسین محمد کونسل جنرل آف پاکستان دوبۍ هغوی هم تللی نو په دې باندې موږ ستاسو دپاره یو رپورټ تیار کړی دی نو راځئ عرب هیلت چې کوم ایگزیبیشن وو په ټریډ سنټر دوبۍ کې هغې باندې یو رپورټ دی چې دا وګورو दुबई में गुज़श्ता दिनों चार रोज़ा अरब हेल्थ का आगाज़ हुआ जिसमें पाकिस्तान से 40 कंपनियों ने शिरकत की जबकि 150 ममालिक से 350 से ज़ायद कंपनियों ने स्टॉल्स लगाए फेडरल मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर मोहम्मद जान ने भी पाकिस्तान पवेलियन का दौरा किया और इस बात को खुशाइंद करार दिया कि इस तरह पाकिस्तानी फार्मा और दीगर हेल्थ मसनूआत को मुतारिफ करवाने के साथ साथ नेटवर्किंग के मौके भी मिलेंगे मेरा नाम डॉक्टर समीला है आई एम वर्किंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन लाहौर गुलाब देवी हॉस्पिटल एंड आई एम हेयर टुडे टू विजिट दिस अरब हेल्थ एंड द स्टॉल ऑफ दिस स्काईब्रो हेल्थ केयर
I am in the pavilion of Pakistan, and I am very much pleased and happy to see the so many Pakistani companies who are participating over here in this Arab Health Exhibition. There are a lot of stalls for other countries like USA, Germany, China, Hong Kong, Africa, and all other companies. And what I have learned after coming over here is that a lot of companies who come to Pakistan, they get the products from Pakistan, they bring the products to their countries, they stamp it by their name and sell to whole countries all over the world. Royal Group jo hai wo Pakistan ko represent kar raha hai yahan par, aur Royal Group jo hai wo 40 saal purani company hai. Hum log pharmaceutical exporters and products ko export karte hai to majority African countries ke andar, aur hum Arab Health mein represent kar rahe hain. Hamari target market zyadatar Africa hai, Africa ko hum target karte hain, iske alawa Oceania bhi hamari market hai. Aur Royal Group jo hai wo from paracetamol to syrups to multivitamins to antibiotics, injectables, liquid injections, aur hum sari range jo hai wo export karte hain aur badi quality products hum dete hain. Hamara naam pure Africa mein bada naam jana jata hai ki ek Pakistan ki ek ubharti hui company jo pichle 40 saal se quality services aur bimari se lad rahi hai aur ye African nation ko serve kar rahi hai. तो अभी तो फर्स्ट डे है आज, अभी तो एक्सपीरियंस हमारा ये कि अभी फर्स्ट डे है, इंशाल्लाह अभी 3 डेज़ बाकी हैं, तो अभी तक तो ठीक है, रिस्पांस जितना भी है फीडबैक की बेहतर है. तो हम अपनी प्रोडक्ट को पूरी दुनिया में, वर्ल्ड में इस प्लेटफॉर्म से पूरी दुनिया में इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, ताकि जो भी इंटरनेशनल बायर है कम अज़ कम उनको ये तो अंदाज़ा हो कि ये प्रोडक्ट हमारी पाकिस्तान और सियालकोट में बन रही है. ये ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो कि अदर कंट्री जैसे चाइना, इंडिया और यूरोप हम ही से लेकर रीब्रांडिंग करके पूरी दुनिया में दे रहा है और टाइम टाइम प्राइस आगे दे रहा है. तो वाई शुड यू डायरेक्ट बायर हमारे स्टॉल पे है, हमारी चीज़ें लें और हमारी इन्वेंट्री डायरेक्ट एक्सपोर्ट और हमारी एक्सपोर्ट बढ़े, जिससे हमारा रेवेन्यू जनरेट भी हो, हमारा बिजनेस भी बढ़े और हमारे मुल्क की इकनॉमिक भी बेहतर हो. TDAP ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान को शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें ये मौका दिया है, हम अपना प्रोडक्ट शोकेस कर सकते हैं, हम क्लाइंट सप्लायर से मिल सकते हैं, तो इसका भी बहुत शुक्रिया है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, रुम्बी खो द खैबर न्यूज़, शुक्रिया चेदा दुमरा अहम इम्पोर्टेंट इवेंट एक और कड़े दे बजे की द पाकिस्तान चिकम पेवेरियन दिल तरागले दी द पाकिस्तान चिकम फार्मा सेक्टर दे कम इंडस्ट्रियल सेक्टर दे कम चीज़ अमुक सर्जिकल इक्विपमेंट्स एक्सपोर्ट कई अगी अदल तक कवर कड़े दी दा दागी द पारे ओडेर घट इनकरेजमेंट थे चेता सुधा कवर करे और मुंग खोडे खुशहाल छू चेदल तक अखपल मुंगा फार्मास्यूटिकल सेक्टर सरा और चिकम जमुंगा द सर्जिकल इक्विपमेंट्स जोड़े अगी सर में लो छू और दागी कार मौका तो दागी सर दखल को इंटरेक्शन मौका तो मैं खुशहाल छू चीज़ पाकिस्तान नुम द पाकिस्तान इकानमी था और जब पाकिस्तान सेहत सिस्टम था फायदा रहसी द खबर है बजोक मजी चे जमार दिल तरा तक दो सो वजूहत हो पाओ जवान हो यो खुदा वे मादा उख्तल चिकम GCC कंट्रीज दी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल चे पाई कि द पाकिस्तान द हिल सेक्टर रिप्रजेंटेशन उशी अल्हम्दुलिल्लाह पाई कि मुंग कामयाब छू माँ दुई सरा कामयाब मुजाकरात उशू और द पाकिस्तान प्रोडक्ट्स कागा फार्मास्यूटिकली कागा इक्विपमेंट्स थी अगे द पारबा GCC की स्पेस मिलावेगी बल जमा दल तक द UAE जिकम हेल्थ मिनिस्टर दे अब्दुलरहमान ओवैस अगसरा मुलाकात शो और पदवद्रेव खबरों बंद जमंग इतफाक शो यो खुदा द चिकम दल तक प्राइवेट सेक्टर दे दागीब अमंग यो विजिट अरेंज को पाकिस्तान तपारा पाकिस्तान तपारा जी चाह पाकिस्तान तराशी न पाकिस्तान फार्मा सरा और मुंग सरा और दी खबर एक ही चे दगा टेक्नोलॉजी चिकम मुंग सरा निश्चा चाह बसंग पाकिस्तान तरीके सरा अगर मुंग ट्रांसफर को पागे बांधे उश हुई बल जमंगा नोर द एकेडमिक द मेडिकल एजुकेशन बारे की खबर उश हुई द एक्सपोर्ट बारे की जमुन खबर उश हुई द ह्यूमन रिसोर्स बारे की खबर उश हुई इंशाल्लाह द दिन अब डेर खन ताइज रोजी और पाकिस्तान तब हम डेरा फायदा रसी और दे टू रीजन तब फायदा रसी. जी मलगरो प्रोग्राम के यवजल बिया हर कलेवे मा तासुगोरे प्रोग्राम द मुसाफर स्तुंजे द खैबर मिडल ईस्ट टेलीविजन दुबई स्टूडियो ना मलगरो अरब हेल्थ चिकम एग्जिबिशन आगा तासु पाई बांदे रिपोर्ट उकतो और मतलब दारे चे डेर पाकिस्तानी कंपनियां ने चिवा अगर आगे भी पदे के गडून कड़े हुआ और जमंग वफाकी वजीर सेहत चिदे आगम पदे की खबर अतरे हम तासु और दिली वस पजू
د مسافر استونز چې کوم دویم رپورت ته شروع کې تاسو میسج اوریدل بیا اولنې رپورت چې عرب هیلث اوس دویم رپورت له بزو دویم رپورت چې هغه پاکستان جرنلست فورم دا د صحافیانو یو ډیر ستر تنظیم دی د تیرو پنځل لس کالو راسي د پیډ پاکستان اسوسیشن دبي د سوری لاندې کار کوي نو پاکستان جرنلست فورم یو د سورشی وو په پاکستان اسوسیشن دبي کې او پدې کې کم چې په پاکستان کونسلیټ دبي کې پریس کونسلر دی محمد صالح صاحب هغه راغلی او د دوی نه مخکې شازیه سرات چې هغه پریس کونسلر و د هغې ټرانسفر شو لاړله پاکستان ته او د هغوی په ځای باندې محمد صالح صاحب چې دی هغه راغلی دی پریس کونسلر دی نو پریس کونسلر او هیز ایکسلنسی حسین محمد چې کم کونسل جنرل آف پاکستان دبي دی هغوی هم نوی راغلی د دې دواړو په اعزاز کې پاکستان جرنلست فورم دبي یو دستوري خوندور دستور چې و دغه تابع شي و او په هغه کې بیا صحافیانو د کونسل جنرال نه پښتنې موکړې ته پوسونه موکړل او ډېره ښه غونډه شي و نو په هغه باندې موږ تاسو لپاره یو رپورت تیار کړی دی نو راځئ چې دا رپورت وګورو پاکستان جرنلسٹ فورم کی دعوت پر پاکستان ایسوسی ایشن دبئی میں دبئی کونسل جنرل ہز ایکسیلنسی حسین محمد اور پریس کونسلر محمد صالح کی گیسٹ ان ٹاؤن میں آمد جس میں پاکستان جرنلسٹ فورم کے تمام صحافیوں سے ملاقات کی گئی پاکستان جرنلسٹ فورم کے گیسٹ ان ٹاؤن میں اس ملاقات پر طاہر منیر طاہر زمرد بنیری سعدیہ عباسی مظفر رضوی حافظ زائد علی راجہ محمد نصیر کے علاوہ دیگر صحافیوں نے بھی شرکت کی اس ملاقات پر کونسل جنرل حسین محمد کا کہنا تھا کہ مجھے خوشی ہے کہ میں پڑھے لکھے باصلاحیت صحافیوں کے درمیان موجود ہوں ان کا کہنا تھا کہ متحدہ عرب امارات میں رہنے والا ہر پاکستانی پاکستان کا سفیر ہے اور ہم سب کو قومی فلاح اور مشترکہ مقاصد کے لیے متحد ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے اور ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن مدد کرنا ہمارا بنیادی منشور ہے انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ عوام الناس کے لیے کونسلیٹ کے دروازے ہما وقت کھلے ہیں آپ کو جس طرح پتہ ہے یہ کونسلیٹ لک آفٹر سکس ایمریٹس ان دا ناردرن ایمریٹس آف امارات آلموسٹ 1500 to 2000 پیپل وزٹ کونسلیٹ ڈیلی اس میں پاسپورٹ رینیول بھی ہے ان کا اٹیسٹیشن بھی ہے اور اس کے علاوہ شناخت کارڈ رینیول ہیں ون ونڈو آپریشن ہم نے ریسنٹلی اسٹارٹ کیا تھا دبئی میں جو اس میں پہلے جب پاسپورٹ رینیول ہوتے تھے اس میں ایک اپلیکنٹ کو 5 کاؤنٹر سے گزرنا پڑتا تھا جی ملگرو تاسو دا پاکستان جرنلسٹ فورم چکما ہونڈا شو پا پاکستان ایسوسیشن دبئی کے او سنگ تاسو ما اوی چی پا پاکستان جرنلسٹ فورم چی دے دا یو شاخ تے یو سانگر دا پاکستان ایسوسیشن دبئی داغی د سوری لاندې کار کوي نو هیز ایکسلنسی حسین محمد کونسل جنرل آف پاکستان دبئی او محمد صالح چې کم پریس کونسلر دی داغوی په اعزاز کې یو پروگرام شو او تاسو خبرې ترې واورېدلې صحافیانو د پریس کونسلر او د هیز ایکسلنسی حسین محمد کونسل جنرل نه هم پښتنې وکړلې او دلته د بیرون ملک پاکستانیانو چې کومې ستونزې دي هغې ته وړاندې کړلې په دې کې یو پښتنه د پاسپورټ حوالے سره هغه ما پخپله کړې و چې پاسپورټ چې دی هغه ډیر لیټ راسي د اسلام آباد نه چونکی په دبئی کونسلیټ یا پاکستان امبیسی ابوظہبی کې د پاسپورټ د پاره بیرون ملک پاکستان ته هغه داخله کړي او ارجنټ پاسپورټ په مخ کې راتو په 12 ورځو کې نن سبا د یوې میاشتې نه زیات ټایم لګي او کم چې به آرډینری پاسپورټ و هغه به مخ کې راتو یوه میاشت کې نو هغه 3 میاشتو بعد ملاویږي نو دغه ډیره غټه مسله وه چې هغه زموږ ډیر زموږ داسې مسافر وروڼه دي چې د هغوی ویزې ختمیږي یا د هغوی د فیملی ویزې ختمیږي او هغوی ته کم داسې وروڼه دي چې هغوی په کمپنیانو کې کار کوي هغوی ته کمپنی ټایم نه ورکوي چې ویزه ختم شي هغوی چې ویزه رینیو کوي بیا د ډیر وروڼو پکې پاسپورټونه ختمي نو دغه خبره هم د هیز ایکسلنسی حسین محمد کونسل جنرل آف پاکستان دبئی د هغوی سره خبره وشوله او هغوی وی چې دا واقعي پاسپورټونه لیټ کی خو ډیر زیات د پاکستان کې د پاسپورټونو په دفتر باندې رش دی نو په دې وجه باندې لیټ کی خو برحال هغوی وی چې را اوس په دغه مسله حل شي او په خپل ټایم کې د نن به ان شاء الله پاسپورټونه راځي نو دا خبرې پکې مشغولې نور ملګرم ډیر خبرې هغوی ته وکړلې او هغوی
د مختلفو چې کوم مشکلاتو هغه د فوري د حل کولو لپاره وعده هم وکړه. کتونکو په 15 فروری باندې په پوره نړۍ کې چر چرته چې پاکستان کنسولیټ او پاکستان امبیسیز وي نو التا یوم کشمیر چې دی دا مانځل شي. نو د فروری په 15 نیټه په پاکستان امبیسی ابوظبی کې او پاکستان کنسولیټ دبی کې یوم کشمیر چې دی هغه حواله سره دستورو شوله. په دې دستور کې د آزاد کشمیر سره تعلق لرونکي ډیر زیات بزنس مینان چې دی هغوی ګډون وکړو. د دې سره سره پاکستان کمیونټي هم په دې دستور کې ګډون کړو. یعنی پاکستان کمیونټي او کشمیر کمیونټي په ګڼ شمیر سره په دې دستور کې ګډون وکړو. د دستوري مشر میلما کونسل جنرل آف پاکستان دبئی هز اکسلنسی حسین محمد هغه د دستوري مشر میلما په دې موقع باندې د کشمیریانو چې کوم مشکلات دي کومه چې ستونزه د ډیر وخت روانه پای باندې خبرې وکړې. زموږ د کشمیر سره تعلق لرونکو رونو هم خبرې ترې وکړې. نو کشمیر ډې حواله سره موږ ستاسو دپاره یو رپورټ تیار کړی دی. نو راځئ چې دا رپورټ وګورو. تیر ورځ په پاکستان کونسلیټ دبئی او پاکستان امبیسی ابوظبی کې د 15 فروری یوم یکجهتی کشمیر حواله سره دستوري وشوې. په دې موقع د مقبوضه جمو کشمیر د مظلوم رونو او خویندو سره د یووالي اظهار وکړې شو. په دستور کې پاکستانی او کشمیری کمیونټي په ګڼ شمیر سره ګډون وکړو. په دې موقع کونسل جنرل آف پاکستان دبئی هز اکسلنسی حسین محمد د راغلو میلمنو شکریہ ادا کړه او وی ویل چې دا ورځ د ټولی دنیا پام د اقوام متحده د سلامتی کونسل د قراردادونو طرف ته راګرځول دي. په کوم کې چې صرف د جمو کشمیر د تنازع یوازنی حل د کشمیری عوامو په مرزه سره کوي. کسی سب کو معلوم ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی پتا ہے کہ واٹ از رائٹ اینڈ واٹ از رانگ. یہ اقوام متحدہ میں 76 سال پہلے اس پہ سارے ممالک اقوام سارے اقوام عالم اس پہ اگری تھے کہ کشمیر کا مسئلہ استوا رائے سے حل کیا جائے گا. اور آج 76 سال ہو گئے ہیں بھارت نے بربریت اور ظلم و ستم کا بازار اپنا گرم رکھا ہے اور اس میں یعنی یہ ایک موسٹ ملٹرائزڈ ایریا ہے دنیا میں. تو اس لیے اس کو جو یو این کی ریزولوشن ہے اس کے مطابق اس کو حل کرنا چاہیے. آج نہیں کل نہیں مگر یہ ہے کہ اس کو حل کرنا ہوگا. اس کے علاوہ مشرق یہ ساؤتھ ایشیا میں امن نہیں آئے گا. یہ ایک واحد ہے حل ہے اس کا کہ اس کا پلیبسٹ فیئر اینڈ فیئر جلد ہو جائے. هم دغه شان یو دستوره په سفارتخانه پاکستان ابوظبی کې هم وشوه. سفیر پاکستان هز اکسلنسی فیصل نیاز ترمیزی د مقبوضه جمو کشمیر بهادر عوامو ته خراج تحسین پیش کړو. د هغوی د تیرو 15 اویا کالو کوششونو ستاینه وکړه. دوی زیاته کړه چې مقبوضه جمو کشمیر خلق هیڅوک د اقوام متحده د قراردادونو او بیرونی ممالک ته د وینا نه نشي منې کولی. دوی وی چې د مقبوضه کشمیر یوازنی حل دا دی چې د مقبوضه کشمیر د عوامو په مرزه سره وکړی شي. جی کتونکو تاسو کشمیر ډې حواله سره تاسو پیکیج وکتلو. دا په پوره نړۍ کې چر چرته چې کونسلیټ وي چر چرته چې امبیسیز وي نو هلته همدغه شانتې د کشمیر ورځ چې د هغه مانځل شي او کشمیر کمیونټي او پاکستان کمیونټي په دې کې ګډون کوي. تاسو د کونسل جنرل آف پاکستان دبئی د هغوی خبرې اترې هم تاسو واورېدلې او هغوی کونسل جنرل صاحب وی چې د دې واحد حل دار چې د کشمیریانو په مرزه باندې اقوام متحده فیصله وکړي او د دې په مرزه باندې چې نه نو هغه د دې حل نشته. نو په دې باندې خبره تر شو ډیر ښه رپورټ او تمر چې تاسو باندې معلومات ترلاسه کړي. اوس په کتونکو یو لنډ شان د میله د مین رستو راځو ستاسو سره بیا ملاویږو. جی ملګرو یو ځل بیا هر کله به ما پروګرام تاسو غوړې د مسافر ستونزې د خیبر میډل ایسټ ټلویزیون دبئی سټوډیو نه پروگرام کې تاسو موږ د کالم کولای شئ پروگرام کې ګډون کولای شئ. تاسو کوم رپورٹ
او قتلو اغه کی تاسو مطلب دا زمو کوشش دا وی چې بنګ 13 شوی هفته چې کم رپورټس وی کم معلومات وی هغه تاسو ته په پروگرام کې درکو 13 ورس پلسم فروری باندې په ابو ظبی کې یو غونډ اوښولا د هونډې مشر چې ملمه چې واغه سفیر پاکستان هیز اکسلنسی فیصل نیاز ترمیزی سے هغه د هونډې مشر او دا ابو ظبی ډایلاګ اے ڈی ڈی ابو ظبی ډایلاګ په نوم باندې دا یو کانفرنس وو یو غونډه وه هغه شو د هغې چې کوم چیرمین و هغه وو فیصل نیاز ترمیزی سفیر پاکستان د دین علاوه د پاکستان کونسلیټ دبئی کمیونټی ویلفیر اتاشی هم په دې کې ګډون وکړو په دې باندې موږ ستاسو دپاره یو رپورټ تیار کړی دی راځئ کتونکو چې دا رپورټ وګورو سفیر پاکستان فیصل نیاز ترمیزی نے ابو ظبی ڈائیلاگ میں پاکستان کی نمائندگی کی پاکستان نے ابو ظبی ڈائیلاگ کے مستقل سیکرٹریٹ کے طور پر کام کرنے کے عزم پر متحدہ عرب امارات کی حکومت کا شکریہ ادا کیا اور ابو ظبی ڈائیلاگ کے رکن ممالک کے حکومتی نمائندوں کے لیے پالیسی ہدایت مرتب کرنے میں ایڈوائزری کمیٹی ماہرین اور محققین کے کردار کو سراہا کمیونٹی ویلفیئر اتاشی جنید مرتضیٰ نے کہا کہ یہ فورم مزدوروں کی نقل مکانی سے متعلق بامانی گفتگو اور مکالمے کا موقع فراہم کرتا ہے ابو ظبی ڈائیلاگ کثیر جہتی تعاون کے لیے ایک پلیٹ فارم کے طور پر کام کرتا ہے پالیسی سازوں ماہرین اور اسٹیک ہولڈرز کو اکٹا کرتا ہے فورم باہمی رابطہ کو فروغ دینے تعاون بڑھانے اور عارضی مزدور نقل مکانی سے متعلق دیر پا حل کے لیے طریقہ کار فراہم کرتا ہے جی مینوالو تاسو ابو ظبی کی چکما غونڈ شیوا او د کمی چې چیئرمین او سفیر پاکستان پګنش میر سره د متحده عرب امارات د زی لوکل او زمو پاکستانی هغه هم ګډون کړی کمیونټی ویلفیر اتاشی سم پدې کې سفیر پاکستان دا کو او ډیر د دواړو ملکونو حواله سره او د کاروبارونو حواله سره د دې د لیبر حواله سره مختلف دا باندې ډیر ګټوري خبرې اترې وشولې کتن کو پا شارجہ کی النواب ریسٹورنٹ دے النواب ریسٹورنٹ گروپ آف ریسٹورنٹس داغی چیئرمین حاجی محمد یاسین چکم دا النواب ریسٹورنٹ او دا پاکستان سپر مارکیٹ چیئرمین دے او دا دوسرا سہیل خاور صاحب چی دے دے پاکستان کونسلیٹ دبئی افسران اللہ او کونسل جنرل آف پاکستان دبئی لا یو دعوت ورکړې او په دې کې پاکستانی میډیا هم په ګڼ شمېر سره موجود و په دې موقع باندې کونسل جنرل آف پاکستان دبئی په متحده عرب امارات کې پاکستانی چې کوم بزنس مینان دي په خو خصوصي توګه د ریسټورنټ او د هاسپټالټي حواله سره د ریسټورنټ بزنس چې د حواله سره ډېرې ګټورې خبرې وکړې واغې چې په متحده عرب امارات کې چې کوم پاکستانی ریسټورنټس دي نو هغه ډېر ښه دي او د دې ځای لوکل دا غی خوراکونه خوخی د گوندی هیواد خلک هم خوخی نور ملکونو خلک چې دا هم د پاکستانی ریسټورنټو خوراکونه خوخی او د نواب ریسټورنټ د خوراکونو او دا غی چې کم صفایی ده دا غو چې کم انتظامیه ده منیجمنت دا غی ډیر زیات ستاینه وکړه د دې سره سره پاکستان سپر مارکیټ چې تاسو ته تمام پاکستانی پروډکټ چې دی هغه پای کې ملاويږي اې حواله سره نو هیز اکسلنسی حسین محمد د غونډې مشر د پاکستان کونسلیټ کمیونټی ویلفیئر اتاشم پدې کې د دې سره سره ویزا کونسلر مو پکې پدې سره چې کوم پریس کونسلر دی هغه هم پدې موقع باندې موجود نو پدې باندې هم موږ تاسو ته لپاره یو رپورټ تیار کړی دی راځي کتونکو چې دا رپورټ وګورو گزشتہ دنوں پاکستان کونسلیٹ دبئی میں تعینات ہونے والے ہز ہائنس کونسل جنرل حسین محمد ڈپٹی کونسل جنرل رحیم اللہ پریس کونسلر محمد صالح اور ویلفیئر کمیونٹی اتاشی سے جنید اور عمران کے ساتھ ساتھ اور اجمان پیلس ہوٹل اور کورل بیچ ریزورٹ کے جنرل مینیجر افتخار خمدانی موجود تھے گروپ آف نواب ریسٹورنٹ کے اونر محمد یاسین اور سہیل ہاور نے ایک استقبالیہ تقریب منعقد کی اس تقریب میں پاکستانی کمیونٹی نے کثیر تعداد میں شرکت کی
तकरीब में कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान हिज एक्सीलेंसी हुसैन मोहम्मद ने अपने खिताब में चेयरमैन पाकिस्तान सुपरमार्केट और ग्रुप ऑफ नवाब रेस्टोरेंट के ओनर मोहम्मद यासीन को मुबारकबाद पेश की और इनके खाने के आला मियार की तारीफ करते हुए इस बात पर तवज्जो मबजूल करवाई कि यूरोप में इस तरह के रेस्टोरेंट्स की कमी है, इसलिए मुस्तकबिल में वहां पर भी नवाब रेस्टोरेंट की चेन खोलने के बारे में गौर खोज किया जाए। चेयरमैन पाकिस्तान सुपरमार्केट और ओनर ऑफ नवाब ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट्स मोहम्मद यासीन और इनके पार्टनर सुहेल खावर ने इस तकरीब में शिरकत पर खसूसी शुक्रिया अदा किया। थैंक यू वेरी मच, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने मेज़बानों का, हाजी यासीन साहब का, खावर साहब का, कि उन्होंने एक मौका प्रोवाइड किया है कॉन्सुलेट्स के सारे ऑफिसर्स को बुला के यहाँ पे। इसमें हमारे काफ़ी ऑफिसर्स आए हैं, उनका इंटरेक्शन भी हो गया जर्नलिस्ट कम्युनिटी के साथ। और दूसरी बात कि नवाब रेस्टोरेंट का हमने नाम सुना था, जितना नाम सुना था माशाल्लाह उससे बढ़ के हमने इसको पाया, तो इंशाल्लाह दिस इज़ एन इंटरेक्टिव सेशन। और जर्नलिस्ट के साथ हम पहले भी मिल चुके हैं, मगर ये कि काफ़ी दोस्त नए हैं, उनसे और भी मुलाकात हो गई, उन लोगों से हमारे कुछ नए ऑफिसर्स आए हैं, उनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है कि वो इंटरेक्ट करें और इनके जो अंडरस्टैंडिंग है आपस में डेवलप हो जाए। हाँ इंशाल्लाह, कॉन्सुलेट में हमारे ट्रेड काउंसलर हैं और वो काफ़ी इंटरेक्ट करते हैं बिजनेसमैन के साथ, और इसके अलावा जितने हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी है दे आर वेरी वाइब्रेंट। और मैं खुश हूँ कि ये नवाब रेस्टोरेंट जिस तरह और भी हमारे ब्रांड हैं इसको और भी हम प्रमोट करें, तो ये पाकिस्तान की पहचान है, पाकिस्तानी खाने बड़े मशहूर हैं और कुछ रेस्टोरेंट हैं, और वी आर होपफुल दैट वी विल एक्सपेंड इट फर्दर इन द होल यूएई। हाँ बिल्कुल, डेफिनेटली ये पासपोर्ट में काफ़ी डिले पिछले काफ़ी महीनों से थे, क्योंकि नॉर्मल पासपोर्ट जितने अप्लाई हो रहे थे असल में उसके पीछे फैक्टर्स है, उसमें एक ये है कि जो प्रिंटिंग होती है वो अब सेंट्रलाइज्ड पाकिस्तान में इस्लामाबाद में, यानी हमारी मोर देन 100 एम्बेसीज है, कॉन्सुलेट्स हैं, जितने वहाँ पासपोर्ट अप्लाई होते हैं वो सिर्फ डेटा कैप्चर करते हैं और दे आर प्रिंटेड इन इस्लामाबाद, तो वो वहाँ पे एक तो ये है कि जो पेपर थे उसमें मेरे ख्याल में डिले हुई थी, थोड़ा वो कम पड़ गया था, तो वो नाउ दे प्रोक्योर्ड इट और वो अभी ऑलमोस्ट नॉर्मल हो गए हैं। आप सब दोस्तों माशाल्लाह हमारे बीच में हैं, आज बहुत खुशी हुई है कि हमारे साफ़ी बरादरी दोस्त और पाकिस्तान कौंसलेट का जो स्टाफ अभी काफ़ी सारा स्टाफ बोलना नहीं आया, सी जी साहब हो गए, पासपोर्ट काउंसलर हो गए और फिर प्रेस काउंसलर हो गए, और इसी तरह ही मतलब बाकी स्टाफ भी काफ़ी सारा नया आया, आज सबको हमने ना इनवाइट किया और सारे माशाल्लाह स्टाफ आया और सबसे मुलाकात हुई है और सब दोस्तों की भी मुलाकात हुई है और हमें भी अच्छा लगा, और सब हमारी कम्युनिटी की एक ना गैदरिंग हो गई है, और नवाब रेस्टोरेंट में हमने सारा ये एहतमाम किया और सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि सब लोग हमारे बीच में शामिल हुए। जी कतन को तासो रिपोर्ट ओ कतलो और पदे के द नवाब रेस्टोरेंट चेयरमैन हाजी मोहम्मद यासीन से बम खबर अतर उठे सवेल खबर मुखे दे सरासरा द कौंसलेट अफसरान टोलो खबर अतर उठली और इफ्तिखार हमदानी जिकम जनरल मैनेजर दे द कोरल बीच रिजोर्ट और अजमान पैलेस होटल अगोई खबर अतर ब्या खास कर कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान दुबई अगोई द पाकिस्तानी कारोबारों डेर ज्यादा स्थाय नौकला और हम चेर जब यूरोप के पाते शे महुकम चे रेस्टोरेंट्स चे प यूएई के दिए कम पाकिस्तानी खुराकों ने चे मिलावेगी दा जायका और दा पर नूर मलकुन के निश्त दे दुजिया तक चेर का दा खलक द दे से चे कम कारोबार खलक दे नहीं पर यूरोप के इन्वेस्टमेंट के दा रेस्टोरेंट अल तम दा किनो पाकिस्तानी प्रोडक्ट पर पटोला दुनिया के चे दे मशहूर की डेरे खबर अतरों के दे सरा सरा नूर अफसरान डेरे खे खबर उठे पाकिस्तानी मीडिया पर दे मौका बने मौजूद हुआ और हाजी मोहम्मद यासीन से दे अगोई द दुई शुक्रिया मदा करा, सुहेल खावर हम द दुई शुक्रिया अदा कर, डेर ज़बरदस्त दस्तुर उशोला नो कतन को दाव द नन रोजे परवना द मुसाफर स्तुंजी कोशिश मंगो द तेर शिव हफ्ते जिकम न्यूज़ रिपोर्ट्स थी अगम तासुल रावली और प्रोग्राम वक्त पाए तरह पदी दुआस रचे पाकिस्तान के जिकम नब गवर्नमेंट रमान दिल्ला दिखी चिदा जमंग द मल्क जमंग द खावरी जमंग द अवाम खिदमत वे की पसही तो गा और जमुन मल्क के उजल ब्या पटरे बांधे पसही लार बांधे रवान शी और जमुन द खल को चिकम जहनुल के चिकम परेशानी दी कम नाउमीदई दी अगर ख़त्म शी
او ملک ته ترقی په لور باندې روان شي او ان شاء الله زیب هم دا شان زمونږ بیرن مل پاکستانیان چې دي هغه ډیر پریشان او خو پریشان کیدو ته ضرورت نشته زمونږ ډیر خاسته ملک ان شاء الله ان شاء الله حالات پر ډیر زیات زر خبشی او زمونږ ملک په ترقی په لور باندې روان یو بیرونی دنیا خلق پر راځي ان شاء الله یو ځل بیا په پاکستان کې انویسټمنت کوي کتن کو د پروګرام د مسافر ستونزې وخت پای ته رسی که الله ژوند راکنو په بل دی ورځ باندې به یو ځل بیا ستاسو درانه خدمت کې حاضر یو تر هغه وخت پر خپل الله سپارم خپل قربا زمرد بنری ته اجازه ورکړي نو الله په امان.